نن سبا مینی مینی نشته او اسی ځان مته با کو تاسو کړو تا خپل ځان تبا کو خپل ځان دی غرو ورکو هغه به خوشاله وي اسی دوبیا استاد غم په حق ساره کی اسی دوبیا استاد غم په دریاب تله د مې غون ته به تی غیم کوټله سوک چې ووري په بلا د تور سترګو او واپس د کور نه دی ورغله امونگا با نورا نتا پوس کو نورا راغلا دی اسپتال تے ویزٹو کو نورا سفیل کے دیر خفیل کو ما دل ترالم دا دی مریضان و حالات میں ولی دل نو ما شا اللہ کافی چینجز بکی راغلی دی دیر خوشحال دی دا ہر یوتن پا مخ پانی اغا مسکا دا نو تاس دی خلکو لپکار دا چی ہم دا دی سے بیوسو ہم دا دی سے خلکو مرستو کی اکثر منگور پلار بانی منگ روان یو نو منگ نشیان وینو بازی نیم خلکی اغب سی خنداو کی نو پا دغا ٹیم کی زدو تیم اچی تاسو مطلب راچوت شئی دغا پودری راو اخلی دغا نشئی راو اخلی یو ہسپیٹل تی راو لی دا اغب علاج وشی اغب تا بنا نو جون ملاو شی سباو رزی بدا اغب چی دا اغب کور والا بای نو اغب اغول سنا سخو کی کنا نو اغه ته خوب مطلب ناری او ناری نه سات ته خوب مطلب د ټول کور خرچه د اغه په سر بانی نو چې د یو کور اغه ناری نه دي سي شي نو د اغه کور به سه حالات وي نور عدالت فیمیل سٹاف هم نتا سو سر خبر هم کی فیمیل نتا سو خبر هم اورې دي زویم چې دي سوچو کی دي سمجھو کی دي د خپل نشه پریک دي د بچو د پاره خپل مستقبل جوړ کی یو تاسو ورته نصیحت وکړي چې دا نشه مکوي بالکل زبر ته نصیحت وکم دا نشه بدو آئنده نه کوي ځکه چې دوی به هغه خپلې سختي لیدلې که نه دوی به در په در پراته وو او په سړکونو به پراته وو یو ځای کې په نشې پسې به داسې ګرځېدو هغه انسان چې هغه نشه ونه کړي نو هغې پسې بیا هغه لیونۍ ګرځي نو کله د انسان سره وسي نو هغه نشه وکړي که نه چې کله ورسره مطلب وسي نه وي نو هغه به څه نشه وکړي نو دا هغې وجې پکې ډېر تکړه ځوانان چې دي هغو د خپل زندګۍ نه لاس وینځو مړه شو پکې نو دوی ته زه دا وایم چې آئنده داسې قدم وانخلئ چې په هغې باندې وروسته تاسو بیا پچتاری تاسو خبره اورېده دا د نوره خور د خولې خبره ده چې قدم وانهلی دا نشه پرېږدي دا بس کار دی کور کې مور په تمه کور کې پلار په تمه کور کې بچی په تمه چې زما پلار به ماله سوکي هلته بچی خوار هلته مور خوار هلته مور ستاسو د وجې جاړي چې زما بچی به نشه کې زما بچی به ببد غوبل پروت دي یو مور هم نه وي یو خور هم نه وي یو ورور هم نه وي چې زما ورور دې داسې شي دا صرف ریکویسټ درله زما دې خور وکړو چې نشه پرېږدي دا بس سیز دی پرېږدي نشه نشې نه څه نه جوړېږي ښه راپاسه یار ته د څه د وجې نشه سټارټ کړې وه اشکې د وجې سر څه اشکې دي کوله جینۍ سره سر بې وفا وه سر وایي مصویره یو تصویر راله تیار کړه زبا نخی در کوم ته جوړ معیار کا نره شونډه د توتی غونت خبرې تور زلفانی پس پین مخ باندې قطار کا او دا تصویر زما د یار چې مکمل شي ما رحمان ورته پخپو کې را گزار کا یار جنې د پاره ایزان برباد کو جنې پخرا غلی دا نه پخنه را غلی تا ته پوس کړي نه نه بل خواته تا پختنه کړي دا نه سر تا ته پوس چا کړي دي بس زما ته پوس بس سرونه مې کوي سرجی او بس دل تراله مو خپل زندگی دوباره نه صحیح کوم سر مور پلان نشته سر مړ دې سوچ کولو یار سر جو سوچ کو بس افسوس دا غلطی نه نشوی دا سر جنه ستا خپل شو نه ز خپل منه شو پردې شو و جانان دی بد کی زبا خکم جانان دی بد کی زبا خکم او چې د بلچا شي زما خبا یاد وینه او جانان خلاړو بے وفا شو اوس به ورزت په سرستر کو جڑا کا وما جانان ستا ته پوس کړي نه سر ته پوس نه کړي ستا پختنه کړي دا نه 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 ځان دی ونی کو تا نه ش سٹارټ کا جی سر بس غلطی نه نوشوا وی په کوی دن شوی مین مشی داسې به تشي لکه زه چې خورې شوم او چې د ډولۍ مخې ته راله لکه یتیم د دیوال خواته ودرېدم ما نه خو بل کمکل نه و دوه پې میون و درېم پې زه مینېدم تا نه کمکل ځکه نو که نه چې لږ تکړه وې که نه سعید خانه ستا به یو نوم و ستا به یو پهچان و تا نه به روریان تمه لري الله دې مور و پلار وبخښه مور و پلار وفات شوي دي دا د مور و پلار درد دی ته مور و پلار دې نشته دا مور و پلار ته پته لګي سعیده پرېږده دا نشې بس دي پریک دغه جنکه دا بس دی ها ان شاء الله شنو بس پریک می دی دوباره
दोबारा तना जिंदगी सेट कम सर जी दोबारा बजोड़ा से जिंदगी इंशाल्लाह दबदा अस्पताल की उदा खूब डेर उम्मीद हम दे डेर दा कोई सर दाबस ला पापा टलो परतु खल्को बरा पुर नफरत को माशुमान बरा पुर खंदल पकानो बे सुदल तरा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सम पजान इतबार दे जो वापस पल जे तरा सर जी दे बस तक ना अबस त जी अबसिया अबस त सर त डेर कतुन की डेर जमार और यान डेर फैन दे मेन चगी हम दगस्तागुंती न शकई स्तागुंती आशिकी की स्तागुंती पकी जुड़ी युवा दगत मकवी नशी वे सड़े पकी कमजी तरा गुरजीगी कर को परक्षी وی آشنا پسې مې رنگ زیړیږي او خلکو ته وایم چې بیمار د ټی بی یم او جنان خولاړو بے وفا شو اوس به جړا ورته په سرو سترګو کاوم هاي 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 او سترګې مې سری په شوګیرو دي په ما جنان د شرابي ګمان کوي نه او جنان لاړې هوای شوي اسمان چې زما کې ترازی قیامت به وینا او اسمان ته ګوره څنګه شیندې داسې مېړه در پسې شیندې مړ به شمه او اسمان کې ستورو غاړي ورکی مال به ننګ جنان غیګ نه را کوي نه وایا دغه تخاوې مکوې دغه خلکو ته وایي چې کم خلک نشي کوي کم خلک نشي کوي بس سیس دی خو مې کوي غر کو پرک پشي غر کو پرک پشي توا با با شي بس مونږ ته دیو ګوري کانا مونږ ته دیو ګوري مونږ نه دی دغه کې برت واخلي عبرت واخلي دا انسان غر کو پر کی سرجی نورا دا شاعری په تاور دی دغه خو خپل یو نوم لري یو پہچان لري په شاعری لري دا شاعری څه د وجه کو سنگ یو کنورا بالکل زما ته یو شعر دته ډالای وی د محبت مطلب هرگز منزل مندل نه دی د محبت مطلب هرگز منزل مندل نه دی دا یو مزل دی خو منزل تر رسیدل نه دی نو دته بزدا اوه ما چې هغه د چې کما هغه عاشقی کړي وا او کما هغه جنې دې پری خو دو نو دته خو اول زدا ویم چې سو کوم پچا پسې مرینا د هغه خپل ژوند حق او هغه لاړ وا د شی بی او دې دې سي در په در کو نو دې روز جان ته وزدا نصيحت وکما چې نن سبا مینی مینی نشته او اسی ځان مت با کو تاسو کړو تا خپل ځان تبا کو خپل ځان دې غر ور کو هغه به خوشاله وي تیرے بغیر کیسے صبر نہ سو سکے تیرے بغیر کیسے صبر نہ سو سکے اتنے وفا کی بعد بھی میرے نہ ہو سکے غیروں کو چھوٹا ہی تو کتنی اداسی تھی ہم مر بھی گئے وہ فقط نہ رو سکے बस दगा शेर दरतम डाले मेरे बातों में जिक्र तेरा तेरे बातों में जिक्र उनका मेरे बातों में जिक्र तेरा तेरे बातों में जिक्र उनका अजीब इश्क है यारा ना तू मेरा ना वो तेरा वही मोहब्बत करके देखा है मोहब्बत एक धोखा है मोहब्बत करके देखा है मोहब्बत एक धोखा है ये सब कहने की बातें हैं कोई किसी का होता है ए सही दखतकड़े खजवाने خو خيار خچالا کی خزل دستا چالا کی نه چلیږي سیدا دل دي پتا سو کې دبار نه کوي ها دل دي پتا سو کې دبار نه کوي ته یو نشایي سیدا ځان جوړ کا انشاء الله ځان جوړ کا مستقبل جوړ کا انشاء الله کور کې مور او پلار نشتا مور او پلار در سومري کافي زیات وي سرجي کافي زیات وي بے مقصد مینا سو کوي بے مقصد مینا مور او پلار کی سرجي نور هر سړی د مقصد پور مینا کوي سر ځار دغه خلکو ته پچو چغو جوړه پرې د نانه شي مکه وې د نانه شي وې سړی کم دي ترا غورځي بالکل غر کو پر کړیم سرجي هغه سر کیو کیم لاړی ختم شوي دومره مرته جوړل سر دومره مرته جوړل او چې دیشتم بل چا په سر راځي هغه زړه ته داشنا خبر راځي تر سمانه یو صحت کی اور اناشي کم شپه کې چې خیر البشر راځي زبلاره په بڼو ورته جارو کم خامہ خابه په زما دلبر راځي او په دارو د طبيبانو نه رغيګم ته په مالګي دلوه پر هر راځي او یار پس پی پشپا کې جاړه کلندرا او جاړه د سترګو روپ نظر راځي ویا سې ډوبیم ساده غم په خاک ساره کې اسې ډوبیم ساده غم په دریاب تلې د مې غون ته به تی غیم کوټلې سوک چې ووري په بلاده تور سترګو او واپس د کور نه دی ورغلې اشکی به د باد مخ کې باندې کې کدي ځان ورته نیولې د کوئی کاپ ته او زه رحمان هر دم وینم ستا په غم کې کینی مرګ په سترګو نه دی چا لیدلې نورا سویل غواړي ورته دی روردا بس دی رور جان ته بدقه وه ما چې بس دا نشي مشي پری دا ځان نه س جوړ کا ځان دي سي یو حد ته ورسو کنه چې سبا ورزي هغه تا ته حیران شي چې وګوره ما چې پری خو دو هغه س شو ما چې پری خو دو هغه س شو چې تا نه عبرت والی خان ان شاء الله جی عبرت پدې زل دی لاس سنگه د اخلاص ویلفیر فاونډیشن شکر الحمدلله هر ما خام زوم چې کم دغم کیږي میډیکلم کیږي سر جی خبر دې شم کو شکر الحمدلله مونږ او دسم کو هر یو شی زوم لاندې کلیر دی سر او پړه کوي لاس نه دی ورته ول مو څنګه روان دی وڅ پکې هغه سکون محسوس کوي بالکل
هغه ژوند تاسو څنګه او در په در وای کله به یو ځای پراته وای کله بل ځای پراته وای او کله چې دا خلک در باندې داسې تېرېږي که نه دوه خندا شان وکړي نو په هغه ټایم کې تاسو څه محسوس کوله؟ ډېر غلطه محسوس کوله او اوس هم ډېر شکر الحمدلله ډېر ښکلی محسوس کوم. بس چې کله هم ستاسو علاج دلته وشي که نه نو بس خپل ځان نه داسې څه جوړ کړی وی هوښیار تن هغه دی چې ځان کامیاب کړي ځان وپېژني نن سبا د چا په تم عمر ځای